زغم زفله یم ما سره ماتم پکار دی دغه پما باندې چې غم دی د دې غم پکار دی او یاران سمانه یاران خود لستونی ماران مړه یو یار پکار دی نر پکار دی سم پکار دی او هسې په ظلمې طبیبانو باندې مه ګرځوئ زروغ رمټ یم خو ماله مخترم پکار دی او غم مې پکار دی د تخلیق دپاره راکراله خو دومره نه چې لیونۍ شمه لږ کم پکار دی او د خپل کلتور خیال دې خاموشه ښه پوره وساته چې د حجره جوړه کړه اوس ورلې چیلم پکار دی.